السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ زم ستاسو ورور ستاسو ملګری وای سلام د اختر ورځ او منځونه چې دی او شو نو ستاسو د اختر ډېر ډېر مبارک شي زموږ اختر چې کوم دی هغه وشو د منځونه ارسه وشو نو نن د اختر ورځ او روژه چې دا هغه ختمه شوه نو موږ به تاسو ته د اختر ورس او د اوړو دا کوم خوشحالي دا به تاسو ته ښایو نو راځئ زموږ سره زموږ سره اوسئ خوشحاله اوسئ اختر دے اڑکی اختر دے او زمون سر دیا واڑا دا بتس تخایو نو واڑ چ کم خوشالے کم خورا کو نہ کم خوشالے نے چکی نو اب من تس تخایو نو راجی دا دی وڑ ست تس ملاو ما استنا استنا ولا استنا تر ولا استنا تر تر لس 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 اے دی نانی کم دی نانی کم دی سلام کا استے نا اگرے اگرے ٹاٹا کا ٹاٹا دا وڑ زمن سر موجود دی خوشالیا نو کی دی اذن رمخ سر رمخ سر رمخ سر اے دے اذن چاچے کر سا چاچے ون سا سلام کا ٹاٹا کا پاپا تے پاپا اے پاپا سان گئے وے نو دا سینان خان سره ملوم او سینان خان تاسو دوه خبرې کول غواړي سینان خان څه بوته اختر دی وای ډېر ډېر مننه او مېمونه ته بوته السلام علیکم اختر دی وای ورو سره ملاو چې دا نور وړه کوم خوشاله موډ کې دی او څنګه تماشې مماشې اغستې نو راځئ زموږ سره تاسو دا اوس سره ملاو کو سبوانا سبوانا پاپا ته څه پاپا څنګه دې چې وایا پاپا څنګه ته پاپا السلام علیکم تاسو پاپا سره وایلا او اختر مبارک شه اختر مبارک او زموږ تماشې اغستې تماشې اختر دې کو کسر ملوم جگہ جمع ماما دے خوب ماما ملے او داغنم دے حیدر علی نو حیدر علی بتا دختر مار کی درکے او تاس تبلک پیغام درکے نو راجی چی حیدر علی سو ہی تاس تا ہاں ادھر علی تو بس پیش کے زوال بسر وانے تاس تو مبارک در کوم دختر او نمون تو مس من جو کو تر لو مسافر تو مبارک ور کوم ہاں سپیشل مسافر تو دختر مبارک ور کوم چے اختر سے او مبارک شیا او ہاں نور تاس وے ہاں اختر سنگ دے مزے دوا واسط نہ دا واسط ورس پرو وتا وس کو کھو گابی وتا کنا وس کو گابی وتا وس بار نہ کوٹ پی رہا تو پور کی مبارک ہے نو کلی کلی کیوں کر دوں نو کرا باران امکان مسافر مسافری منزل او پجاگان بزان مڑکی بڑے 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 جڑے مخامخ نو
خدای یقین وکا او دلته مې ولنه اختر چې دا ژوند مې باغ باغ کې به ما دې چې دا ژوند مې چته چې چې بار تر وځه قسم سره په یو کمپینو ډیر خوشاله او ډیر خوشاله مې اختر ولنه اختر مې تقریبا نه نیم کله پس ولنه اختر زما په پاکستان کې راغله نه نیم کله پس او د خپل کور کې او د پنځه زامن مې یو سره ده او د خپل د زامن سره مې دا اختر راځي او دا څه ته چټي کویم کته دا کنه چټي مشال وځي پاتې تر چې کو ان شاء الله یو میاشل تړم اوس په بیا راځم اچھا ان شاء اللہ سٹی میں چھٹی تھا کل تو نورت مزدوری نہ کوما دل دزان خپل کاروبار میں شروع کر لے او ان شاء اللہ سب برابر تھی مزدوری بکا بکا کہتا کہ نن سوال کو مزدوری بلا لازم کو ورت دل تے کو کو بھائی مزدوری بکا ہاں او سعودی عرب دل وے اللہ مکی دی اللہ رسے دی دل تے دور مولا اللہ بغیر سفر ہاں او تاس پشڑ لی گئے سعودی سعودیاں دے سعودیاں ملک تے ہو دم پرے ہے ہاں نور وے تے نور تے بس درم دے کم چتا پوچھ ہاں لکه مسافر یو ته کې زیدا مسافر یې سره حکومت یې نه مسافر یې مخه مخه کې لکه مسافر یې سره حکومت نه زما سیال ته بلاشه یو میاشت زم عمره بو کما حج بو کې و کما چې زیدي زما شل ورځې می پاتې دي په ما په خوده یقین وکړه الله رحم دې امید می دي مشرور می دران نه یو میاشت پس وسی بیا واپس راغلم ته چې تلې زیدا ډېر خوشاله یو وسه په پخه پخ لري مطلب منه چې سعودي نه بخلک راغی او دا سپری جامې به غوستې و دوی چې پیدا ګړې پلاس کړو سپری جامې سپرې به کړو ما خو چې پیسې خود راوړل نکلې او چې زلاړه ما بس پدې دا سعودي کې کوشش واو او نه پیرو او دا بلډینګ مې نو ما چې دا خو مزيدي دا سعودي عرب ته تاس دا خو بلډینګ او دا مزيدي روانو په ګاډي کې روان لول چې په ډېر اورته ته ډېر اورته ته دا ناشنو چې دې سی وګو به کته د خاورو ډېرې چې وردن دې کړ بس زړه مې کوټه شو دا وخت دا ولنې ورځ دا ما خامټې دا به دا شپه پسنګ دیږي دا په دین روان اور چې په لاړو به خپل دمه دا دمه مل سو تر ها چې تر ما زې مو په خوده یقین کې چړ ځم په چې په دې مر چې کار لوته ما تقریبا چې نه نیم کال نه بکی وشو دا وړي کې دوم وړي کې تل مو بریت مې نور کې نه مې نور او دا مسافرې دا ودا ها نو دا قضیه په دې کلی کې مې اختر دې په خوده یقین کې نور مسافر کوم یو میاشت پس بیا راغلم دغه ویزه ستوب دغه اقامه کوم دغه جمهوریت بګی کوم نور څه بګی نشته دا ورېدو ها راغله ما بده کور کې ناسه ها بای من د اختر د مسجد د دیوالونو بای من ته پر ته د موسم ته چې کوز نه نه په شمو ریګ په اختر پورز بند ول ته خو بای من په ور کې اختر دی په خو کې تیرې بای من په بس خبره تر کې څه ساده په ځان بر وای واچ د اختر پس بارم کوله دغه خله بالکل خله جنت ده ول ته ور بریګ په ورو کومه باندې آلته خوب یو لګره ته ګرځیدای کنه آلته خوب یو ته ګرځیدای په یمنه ته چې خوراک ویم خوته دا خوشاله نه کیږي او چا وی سمری تور روان کړه چې ته خدای خپل کې کړی دی کون نه مزه دا کور میم مړی دی دا سم مړی دی نه ځل کا نه مړ نه سم دا کور مې مزي پاکستان لکه جنت ته کنه پاکستان جنت نه چې جنت پر دوست دی څه کې خپل کار وکړو کې خپل کار ما شروع کړل دغه دی ارش په دش پیمو بګه دغه دی پکنیک دی پکنیک بګه کو زورا زور او خپل کار شروع کړل مې ګور کې دغه دی بنگلی دی راست دی او ورونو ورونو کار شروع کړل او خپل کار روان کړل او نور بم لاره باندې او بس زبا د خامه دانه کوم یو میاشت به زما اج عمره وکم واپس درا ان شاء الله د خیره سره نازیو خو زی سیرا نو زګه خپه خو وړې په خوده ته نه خپه مې میاشت په زیاره نه ته جاس چکر ته خپه کی د هو عمره اج لاره باندې اج عمره نه زما خوشاله ده ډېر مزید او صحیح ها جمعره ده الله کور ته غالي له سر سعودي ته نه مزدوري نه کومه نه نیم کلمه کله کومه پوره ده بس ته خپل او هغه نه نیم کلمه کله کومه قسم دې راوړي میګل ده تاس ګل وای نه لري په خوده دي یقین کیږي په الله دي یقین کیږي ها چې چې دا درو ده تیوه مګا چې راتنه په جيب کې سره 500 ریال ده نه نیم کلمه دا وایي نڅه دا کوټر دی کې تاسو په سیده کې دلته او رزق مراد ته دی بګم راکی نو وسه یې مشهور ده څه څه به کاوه کې تقریبا کنه نه په نانیم لا کې کوم تقریبا کنه نه نو سو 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 یار په چې یړ دی نه سر نه بل لا سات لا لا نه سیو په سی دي د ما سیم کوټر راځي او نه کوټ به کېم نه وګورم تا دا هم نه بل لا په سی ما کوټر راځي کلی په دې کې اولاد سعودي عرب کې بل لا نور پیسې حل ته په دې بانک کې پرتی دي نورې چې راتم 500 ریال سره بجې چې ما ځا خاخر کو دی وم چې پیسې نه هم تلای پیسې ما بانک کې خو دي تلې ونه کو ها ها دا وړه مزدوري ګر لگا لگا نه نیم کنه په زو استلې و زمو یو مې شل وځې پاتې دی او اقامه نه کوم او اش پکې کوم عمر به کوم به ولا یو مې شپه ځو کوم بیا وګورم او څنګه دې لګې کنه لګې نه مړه دې باندې دې بوزم او عمره به کی به راځي او
عمره بو کی پیپر اجی تعلیم بھی کہ تعلیم نو اجل پہ عمره لے میو میش پسو بیا رہا ہا نو دیکھ بکپرا خوشالن دے گا بکپرا خوشالن دے تے سار نو جی بس کا بشتر ہے بزار نو چے دبا شورا دے اس تو بہو دے کر کے چے ڈوڑے دی پتہ نہیں ا تو دالتا او تو تو بہمانہ تے وچ دا ارز قرب کو مزید مزید ہن وچ مزید وچ وچ مزید نو تپوس تک پر کوئی پی پوری کی روپے راو جی او لار کو سو کی پتے بازارو گیرا ہون دے ما ہو یورس بازارو گیرا ہون دے بازارو گیرا کلا کے بیان نہ جے روپے چے مزو کی ندی سے روپے میں مزنا ہو بالکل نہ مزرا کئی سل روپے ماتے کی جیب کی کیتے مسا مزا دا ہاں سل روپے بس خدا اقرا کہ سل روپے بدے جی کی دا او مزا دا تو دیار اب نہ جتے تو دیار اب نہیں کر رہا ہے او اللہ کو تو کہ بہت بہت نہ ہے دیر تے تنگیو تو انت نے ما اللہ کو لے جو حج عمرہ ہو کما او سعودی عرب نہ سعودی عرب سعودی عرب پر دو دغه ختم کلی یوم یش پس پر انشاء اللہ واپس اب کور کنا یوم یش پس 90 لاکھ روپے ملتے رہے کلی اب بینک بینک کی پیسے خو ہاں خبر اور لگا خب الحمدللہ دلتے میرا کوٹھے جوڑا کلا پوری نے اقستی تھی خپل کور کر میں شروع کر لے ہاں ایسی رادہ جو دن دشتی بلکل میں تیرا دشتی بلکل میں تیرا دشتی سب زم یوم یاشلا او اقامہ بنے کم اس سب پکی دی آج عمری لزم یوم یاش پس تو انشاءاللہ زم پاکستان نور وائے نور تا پوسو کیا سعودی ہو بارکی جاتو گیا نا مسابل خواہ تا خوشا رہے گا اوز اختر پو مزے گئے خوشا رہے گا خواہ مخواہ لگا دغه ان دوان چې بګه کم دي دا اربانيان دغه بګه سیب دا ګډې دوه بګه کار کوي ډاکټر بورز باندې دا اوس یو ګډې او د زمونږ په شان دا صحیح مسلمانان چې د قلاش په برستنه کې نه دی وځړ نه نو چا خو یې لکه بدوی ما په اول ورځ کړو پروګرام کې ایزی چر په چکر لځي پروګرام مولې د خوراک دلته نه ملويږي نو حال ته خو ملويږي خو لکه چکر خوشاله کوي نو زی بنو چې حال ته ژوند خپای بار ته بکی وځي وسار پشپ په سره بجې پاسو د ماخه می پنه بجې راځه ها او دا کده ته چکر ستاسو پروګرام مې کې په کال کې دا یو چکر نشه غوځي دلته چکر نه وای لګه په خوده کې نه ګل کو نو زم ها زم ما چې دي تقریبا وس شپږ میاشتې وې چې راغله ما په خوده کې نه ګل چې د کور نو کې ستد قوه کې بازار تاسو وته ما راځم نو په دې کې پروت چې راغله ما تقریبا 70 کیلو ما او وس په ایمان د الله رحم ده 88 ہاں دیتا خطا کلو تا خطا نہیں اللہ ببر روانے نال تا خلق کوئی پلسی کی خلق آل تا پلسی کی آل تا خود اقلو کا چسو کا آگا پستے دلا کئی دبا تو کرنو کی ناس کی ہاں اس کار کے دا ایسی دلان دینا سی خورا خوری او چمکی کی او گردی دبا کنائی کی من خوب بایمانا او بچا دی کار کو ہاں آل تا دبا دا خیمو کار کا دا ویرلی کار کو انو دے دا کار کو نحنیم کال دی زما پشانتی دی سو کبا سی جی پتے ہو لے ډیر شکریا تاسو مونږ له ډیر خپل خبره راکړې نو د اختر روزم دا امون بنور ما کوزي ته د ورو سره ملاو وړه چې ټوبه کې موګه غږ سره ډیر شکریا او دما تر په ټول ته اختر مبارک شي او السلام علیکم ورحمت الله وبرکات اختر یو ډیر ډیر مبارک شه علی براچو دیس خانا اختر دیو کو اختر ما کې خوګه کرا اختر دیو واشه ها ټوبکی واغسته ها وراله مو دکان ته او دکان کې چې دا وړه ټوبکی علی اختر روز دا وړه خوشاله دي دکاندار زم راغ دکاندار سره مې لګا ما پروانه اختر مبارکی خواه کرده نا اختر مبارکی سنگه خیوه سنگه بابا وی بابا سلام علیکم سمی بایا سنگه را ولو ولو توپک را ولو ولو پاکستا مادو ولو خبری انده خیلی والا والی ورزی ہے را دی او ورز می او دا اختر روز کم ویده دقی ها آو کنه ها بری کجا چلو نه کی او بخبر لگ اختر دیو کم اختر می کم جاو کو اختر کم جاو شو یار دی دی اٹای کی نہ سیو اٹای نے چتو زونو اختر مبارک کھول کا کنا جاوڑا اگ اختر دم مبارک چا لا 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 تے کے ماو جو او بچا او بچا تو بچا اسم نہیں تیرا لا اختر جی دے ورز خبر لڑا مونږ ډېر انجوی وک مې نو کو دا ارڅ سره ملاو شو
نو دا یو ملګری پاتې ما چې دا سره مېلاو شو دا سره هم ستاسو تعارف وکړو نو دې هم تاسو ته څه ویل غواړي. السلام علیکم ورحمتالله وبرکاته ټولو ته زما د طرف نه اختر مبارکباد او ما ټول به خیر خوشحاله به په مزو کې به مسافرو ته خاص کر سلامونه ډېر دی ډېره مننه ادیب صاحب. نو مونږ چې نو مونږ د هر چا سره ملاقات وکړو د هر وړوکي سره ملاقات وکړو هر وړوکي چې دی هغه خپل تعارف او مبارکي تاسو له درکړه او سره د دې ابیب چې هغه هم تاسو له مبارکي درکړه نو ورځ چې دا ډېره ښکلې ور روانه ده موسم هم ښه برابر دی نو مونږ د خپل پروګرام چې دی غونډول غواړو ځکه چې ټایم خو ډېر زیات دی خو مونږ ته کارونه دي نو د هغې بوجه باندې مونږ د خپل پروګرام راغونډول غواړو د خپل خوږ وایي سلام له ورکه اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.